الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم گرانو کتن کوزین ساسرو ساسزو ساسمل گرے محمد جمال دیروجے نانی ویلا کے موچے کم دینو زم کدے دیر افر برول بانڈے کی موجود یو دا محل چکم دینو منگا تاسو مانے دا دیر برول بانڈے سفر کو لگیا یو تاسو من سره دا ویلا گورے تاسو مانے سره خپل کلے گورا ما زم دے کلی نہ خوندنه والی راځي من سره اوسئی اب څنګه چې تاسو ما ویلو چې ننی ویلا کې بس تاسو د خپل کلی په چکر باندې بوزم څنګه اغاز کې تاسو ما ویلو تاسو باندې بس خپل کلی ګورم دا محل ز په بلوکار ایریا کې روان یم زما سره خپل کوم ملګری دي سیف الملوک خان او د دین علاوه چې کوم دی شبیر خان او زهیر عباس سیف چې کوم دی کیمرا چلی لګیا دي دا ویلا په موږ سره مخ کې ګوري او چې په دې ویلا کې تاسو د خپل کلی خاص او د خپل کلی رنگینیان د توخیم راځي جی موږ سره اوسئ څنګه چې دا ختم ویلو چې نه نه ویلا روان دي او دا محل ز په بندګۍ کې روان يم دا سم د کلی او خوبصورتي باندې چې تاسو ته خین پرې نه ویلا کې او ملګرو مونږ سره انجوای کوي کته تاسو خالي کته شي مونږ سره تلې نه شي کتن کو اس مونږ چې کم دینو بار کې مونږ د دې فرت راغلی و دا فور دی پسې یل پاز دی او دا دی چینی وبدي یخ وبدي تاسو په لیسه کم بیا به پدې ملګرو مانی اوکے کتن کو ډیر زیات کولی مزیدار غری کیمرامین سے لگ ویڈیو دیکھو او خی او ملک سے سره بس پدی جی مانی خبر کوم ملک بھائی د ټول نه پیله خو شکریا ډیر خستا زید استاسو او کله خو زمونږ هم دی خو لکه چې مونږ لګ لاندې دی پاتې کیږو په برول کې او دا برول چې کوم دی بره برول وته وی دي څنګه او سیفل ملوک خان نه مزید تپوس کو سیفل ملوک خان د دې سی بارے کې راته تاسو په رسو وای بیا بدل ته ځخپل کنه شاکر کیږي السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ټول کتون کو د دې کوم دی زبر طرف نه ډیر ډیر سلامونه او څنګه چې مونږ دا ویلاګ جوړاو په لار روان تاسو ته مختلفو علاقو هغه دی علاقې په چې مونږ کله دنه کې دوی سره خواوشه کمو هغه چې علاقې چې هغه باره کوم تاسو تفصیل درکم اوس مونږ خاص هغه ځی تر غلی کوم چې زمونږ مقصود او منزل مقصود را رسیدو مونږ را رسیدو دا زمونږ علاقې ده بالکل افغانستان سره لګیدلې بارډر دی جی دې جن د امخ کې مونږ تاسو د کیمرې په توسوس سره وخایو چې په دې غر څنګه واړو جا خو افغانستان دی جی پیدل تقریبا چې دې جن مونږ نیو سړې با بدرې ګڼټې کې هم ورسې ده غزه ته کنه جی بدرې ګڼټې کې کوم دی وای دا غزه ته رسیدو اکثر مونږ مرګري چې راځو ټورس مونږه داسې 12 بوجو د زمونږ چوپي او زید داسې زید جی کا ورست په اکثر کومراټ ته بتري جاز باندې ده سپیشل جاز باندې کې جسم رزينې دي وسما قشاري او به هو دلته چې کوم زمو سره خو به ترې چې دی او ما مخ کوم چې څنګه تاسو ته یو بدقسمتي دار چې موږ سره دلته د سہولیات او فقدان دي د دې وجه نه کوم دی انت سیاحت افرو د پاره کار کول په کار دي کوم چې مخ کنه ده شو اوس موږ تاسو ته توقع لرو چې تاسو به توسو سره ان شاء الله جی بالکل څنګه چې ما تاسو سٹارټ کوم ویلو چې دا روډ چې کوم فیسیلیټي دا بالکل کچوا او څنګه چې موږ شاهي تم دینه مخ کې وزټ کړو شاهي چې کوم دا هو ماشا الله وسه هم لګلګ لګلګ خاصه وی دا 2016 کې اگست چې زته له مال تمه پہله وزټ کړو
نو هغه ټیم کې هم ما دا اواز اوچت کړی او اوس چې کوم دی نو دا بیسیکلی چې کوم دی عنایت الله صاحب علاقه ده که نه، نو زه یم عنایت الله صاحب له درخواست دی چې خصوصا په دې علاقه باندې لږ کار وکړي. او ټریس بس دا ووایم چې یاره چې کله هوټلس نه وي د دې نه علاوه چې روډ فیسلټي نه وي نو خلک به څنګه راشي؟ صحیح ده جی. ظهیر عباس صاحب ما سره هم موجود دی، ظهیر عباس صاحب نه به چند کوشچن کوم. عباس صاحب، ظهیر صاحب نه ویلاک څنګه درته ولګېدو؟ دا ظهیر ته څنګه ولګېدو؟ دا ټول نه زیات ښایسته ده، چینه درته څنګه ولګېدو؟ بالکل ډېر زبردست ځای دی او فرسٹ ٹائم دی طرح دوں مکھ راغلی اعلان دینا سے کرنا دے دا کم اور سے دغه ذکر راغلی دا زے مجھے تو ډېر پیسہ دے ډېر مہدار دے دے اوسا خبر چ لگ دا روڈ فیسلٹی ودل گنی چھ دے راغ باندې کار وش ان شاء اللہ دا زے تو خپلس ورس پات دے. تھینک یو ظهیر بھائی او ہوپ ملګر تا سو بچی کم دے دا ویڈیو مخ کی هم مزید یالی او دا چې کم دینو دا په بیک گراوند کې کزت استو هم شین کې ډیر زیات دی او اواګان ډیر زیات چلیږي او دا ویډیو با مونږ سره ګوري لازی جی. څنګه زموږ ویلاک روان دی دا مهال چې کوم دی موږ لوئر چې کوم دی بین ته راورسېدو لر بین که نه او واپسي ده او ما چې ملګرو سره د نوې ویلاک کې چې کوم دی دا کلپسونه روالو او ښایسته ښایسته ځګونه موږ تاسو ته وښولو زموږ د کلي چې کوم دا څه ورته ښکلاګانې دي چې تاسو تاسو سره شریکې کړو. نو ملګرو مایوسه کېږئ به نه او دا ویډیو ما مونږ سره پوره کوړی راځي مونږ سره اوسئ. بس ننی وینا چې کوم نیتا سو وکړو او ان شاء الله ګوري به هم. نو ننی ویلا چې کوم دې ما سر تاسو لپاره راوړم ما وی چې تاسو لپاره راوړم او دا نوی ویلا په کې هی تاسو به ان شاء الله تعالی ډیر زر زموږ په یوټیوب چینل محمد جمال دیروی افیشل باندې متا سو ګوري. مقصد می صرف دا و ما وی چې تاسو ته خپل کلی خیستواله او د خپل کلی چې کوم ښایسته دی تاسو ته وړاندې کوم. او ملګرو نانی ویلا کوم دي سي پوري ما سره سما ملګری ظهیر عباس صاحب، شهید خان، سیف الملک صاحب او خپل کوربا محمد جمال لور کې اجازه ده چې چرته هم یې فاد آباد بریالي وسې ما خپل دعاګانو کې یا ساتي الله پمان پیمان الله شپه مو په خیر.